ركشة ما شاء الله فندق ها إجازة كاميران الله خير كده وفيسبوك بني ما شاء الله يسلم زيو سرودي كله پالنگ تیار ہے ما شاء الله دا چنی کور نه دلته کی دا کیږي او دا پالنگ جوړ شو ام ډیر زت سپیشل دی سپیشل پالنگ دا خپل کو ګوره دا ګوري جی دلته کی دا سپیشل دا زموږ د خټو کوس پر یو روایت دی ها څنګه چې جوړ مشران ته یو د جنین طرف چې کوم مشر یو د هغه طرف ته چې کوم مشر ها اي ته پټکي په سر شي خټو کول دا تانبي دغه کی وی ها تا بل ټری کی نه وی دا تانبي ټری کی کی دی ها د دې تاریخ ته خپل ها ها زموږ د خټو په چې کوم غدي او تاریخ ته او دا خپل پر یو روایت دی واده دی صحیح شو دي کله کدا مونږ ګاډ شته د ګاډو کې بډولې نوړي دا ها او دا ډولې بده وړي په ډولې کې په وګه باندې او دا د جنی ماماګان وړي ها ها دا مخامخ د جنی ماماګان دي
ترى